مودې وشو چې تا پسې زما زړګی بیمار دی دلبره نه رغېږمه نه مرمه مسله ده مودې وشوې چې تا پسې زما زړګی بیمار دی دلبره نه رغېږمه نه مرمه مسله ده او یو غم پکې بسیاره هر غریب ته ملاویږي یو غم پکې بسیاره هر غریب ته ملاویږي ګرانی خو زه د خپل وطن منمه مسله ده په دومره ښکلې فضا کې دومره خوندور پروګرام را جوړ کړو او زمونږ دغه ښکلي ملګري راغونډ کړي نو دوی ته خصوصي مننه او تشکر د دوی ادا کوو او زما چې کوم ملګري راغلي ما سره امام منظر صاحب دی زمونږ د دې محفل صدر شمشاد علي شمشاد طارق تاثیر او نور کوم مشران راغلي دي ټولو مننه خاص کر دا ملګری چې کوم راغلي د چینل لپاره ریکارډینګ کوي د گرین سټوډیو مننه کوو اشفاق چې راغلی دی د دوی یو جهان مننه کوو چې د دې ملګرو دا کلامونه به ولس ته رسوي منظر صاحب د غزل نه مخکې څو شعرونه دي چې ساتي مو په نظر کې خلک سمه مسله ده سمه مسله ده دیدن زما او ستا خو سمه مسله ده ساتي مو په نظر کې خلک سمه مسله ده دیدن زما او ستا خو سمه مسله ده او نهر دې د لیدلو غنم رنګ هر مین دی شمشاد صاحب نهر دې د لیدلو غنم رنګ هر مین دی غله موندل خو یو اهمه مسله ده نهر دې د لیدلو غنم رنګ هر مین دی غله موندل خو یو اهمه مسله ده او مودې وشوې نهر دې د لیدلو غنم رنګ هر مین دی نهر دې د لیدلو غنم رنګ هر مین دی غله موندل خو یو اهمه مسله ده او مودې وشوې چې تا پسې زما زړګی بیمار دی مودې وشو چې تا پسې زما زړګی بیمار دی دلبره نه رغېږمه نه مرمه مسله ده مودې وشوې چې تا پسې زما زړګی بیمار دی دلبره نه رغېږمه نه مرمه مسله ده او یو غم پکې بسیاره هر غریب ته ملاویږي یو غم پکې بسیاره هر غریب ته ملاویږي ګرانی خو زه د خپل وطن منمه مسله ده د دې نه پس یو غم پکې بسیاره هر غریب ته ملاویږي ګرانی خو زه د خپل وطن منمه مسله ده او غزل دی چې اشنا زمونږ په زړونو کې ګمان پیدا کوي اشنا زمونږ په زړونو کې ګمان پیدا کوي او دا غیر غماز مخبلو کې خفګان پیدا کوي اشنا زمونږ په زړونو کې ګمان پیدا کوي او دا غیر غماز مخبلو کې خفګان پیدا کوي کاته د بیروخۍ دی رانه سا وباسي ګرانه کاته د بیروخۍ دی رانه سا وباسي ګرانه او خندا د محبت دی راکې توان پیدا کوي او په خپله په شر واوړي هم هغه خلک په ځان شي منظر صاحب تاسو ته ډالۍ دی چې په خپله په شر واوړي هم هغه خلک په ځان شي چې شر څوک په کاله کې د افغان پیدا کوي په خپله په شر واوړي هم هغه خلک په ځان شي او چې شر څوک په کاله کې د افغان پیدا کوي او مودې وشوې پښتون ځان په نړۍ باندې منلې مودې وشوې پښتون ځان په نړۍ باندې منلې او قامونه به لا ځان له نوم نشان پیدا کوي مننه جی مودې وشوې پښتون ځان په نړۍ باندې منلې قامونه به لا ځان له نوم نشان پیدا کوي او په سر کې څه چې عقل یې په پوندو کې هم نشته په سر کې څه چې عقل یې په پوندو کې هم نشته ثاني چې په دې ځمکه د جانان پیدا کوي په سر کې څه چې عقل یې په پوندو کې هم نشته ثاني چې په دې ځمکه د جانان پیدا کوي او ډیره مننه اخري شعر دی چې فقیره د فکرونو پیداوار ته فکر یوړم فقیره د فکرونو پیداوار ته فکر یوړم انسان له د زوال اسباب انسان پیدا کوي مننه جی فقیره د فکرونو پیداوار ته فکر یوړم انسان له د انسان زوال انسان پیدا کوي ډیره زیاته مننه کوم مننه